الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة النساء درې حصے دے اول حصہ کی 14 احکام د معاشرے د اصلاح بین الرعیت پمنځ د عوامو کې بیانېدل. اول حکم حفظ د اموالو د یتامانو، دویم حفظ د اموالو د انفسو د یتامانو، دریم اعطاء المهور، څلورم حفظ د اموالو د سفهاو، پنځم حقدارو ته د هغوی مناسب حقوق ورکوي، شپږم تقسیم الاموال بالفرائض المقدرة من الله تعالی، او شپږم رد فواحش او تطهیر الانفس، اتم رد رسم باطل ښځې په میراث سره موړی، نهم ادب د مشرانو کوي، لسم نهی عن المحرمات او یولسم نهی عن الاموال المحرمه، دولسم نهی عن العدوان، دیارلسم ایفاء العهود، څوارلسم د کور مشر به سړی وي، پنځلسم صلح په میندې د ښځې او سړي کې کله چې ورانې راشي، شپاړسم مسله د توحید چې توحید د نه ایر نشي، مسله توحید. بیا زواجر ورکول منافقان ته نننی سبق آیت 58 دویمه حصہ شروع کیږي. په دې کې اته احکام ذکر کړي بین الراعی والرعیت. ان الله وسربات نشاندهی کو. اول حکم حقدار ته د هغوی حق ورکا بادشاہ تو. ان الله بشک الله پاک یامرکم حکم کوي تاسو ته امیرانو ته ان تؤدوا الامانات چې ورکوئ امانتونه الی اهلیها مالکانو خپلو ته، وإذا حكمتم بين الناس کله چې فیصله کوئ تاسو په منځ د خلکو کې ان تحکموا بالعدل فیصله کوئ په انصاف قرآن و سنت. ان الله یقینا الله نعم ما یعظکم به خو پندر کوي تاسو ته په دې باندې یقینا الله کان له سمیع اوریدونکی امیر چې حکم کوي الله وی اورما، بصیر لیدونکی رعیت چې عمل کوي الله وی زینما. دویم حکم رعیت چې د امیر حکم به منئ. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والا تابعداري وکئ د الله د پیغمبر د الله اولي الامر منکم د خاوندانو د رایې ستاسو نه د امیرانو. وان تنازعتم که چې جګړه راغله ستاسو په یوه مسله کې نو واپس کئ دې لره الی الله کتاب د الله ته او سنت د پیغمبر علیه السلام ته که چېرې تاسو ایمان لرئ په الله په یو ورځ د آخرت باندې. ذلک خیر دا غوره دی په دنیا کې واحسن التأویل او خیرتر انجام. علم ترې نګورې ته کسان ته چې ګمان کوي د یقینا د ایمان وړی په باندې چې رالېږلی شوي دي تا ته ما په باندې انزل الیک چې رالېږلی شوی دی تا ته ما په کتابونو باندې چې رالېږلی شوي دي ممکنه تا نه وېرېدونه غواړي دی ایت حکمو چې فیصله وشي دی الی الطاغوت چې سرکشه ته په تا سره حکم کړی شوی دی ته په دې باندې چې انکار وکړي دی په دې شیطانانو باندې. ویریدو شیطان وایي شیطان چې ګمراه کړي دی لره په ګمراهۍ لرې سره د حق نه کله چې ویلی شي دی طرف تعالوا راشه کتاب ته چې رالېږلی دی الله. ویل رسول حکم نه پیغمبر علیه السلام ته ویلي به ته منافقان اوړي به دی د ستا نه سجوده په اورېدو سره. وکیف اذا اصابتهم څرنګه حال وي کله چې ورسېږي دی ته مصیبتون تکلیف بما په سبب د قدمت تحریر چې مخکې لېږلي لاسونو د دی یعنې په سبب د اعمالو د دی بیا راشي تا ته قسم نوکړي په الله باندې. ان اردنا نو اراده زموږ الا احسانا مګر د ښېګړې و توفیق او د جوړجاړي دا کسان چې پېژني الله هغه چې په زړونو د دی کړن مو خوړو د دی نه وایو مو بیان وکړو واز وکړو دی ته ووایه دی ته فی انفسهم په مجلسونو د دی کې قالم بلیغا وینا پورا نیرا لګلم نه چې پیغمبر مگر دې لپاره چې تابعداري وکړي چې دا په حکم د الله کجري به شک دی کله چې دې ظلم کړي چې ته کړه په خپل ځان باندې بیا راځي تا ته نه بخنه غواړي دی ته بنا فلتاو فر الله نه بخنه غواړي الله نه دی ولتاو فر بخنه غواړي دی پر پیغمبر علیه السلام خامخا ته نه بودي الله لرا تواب الرحیم توبه قبلون کې مهربان فلا پس نه دا څنګه چې ګمان د انسان وربکا قسمی دي پرمتا ایمان چره کامل مومنان شي کې دې تر دې پرې چې کې مو ګرځي تعالی فیما فاجا غلو کې شجره چې پیدا شي په مندره کې ثم لا یجدو بیا نو مومنای په زونو کولو کې تنگ سامي مالا فیصله نه چې تا کړی وای سلیم او غا کې دې تسلیم
بیا غلا کې هدل ولو ان كتبنا كجرم نو کرکړې په دې باندې چې جنگ کوي وځي بلدان نو روز یو ځای انډیا کوم نو کوم تاسو ما فالو نو وکړې دې کالن مګل ګود دینو او کجرې به څنګه دې کړې دې چې وا کولې پنور کولې دې ته په دې باندې لکان خیر اللهم خادا وغورو دې لپاره خادا وغورو دې لپاره او شد تزویتان او ډیر سخت پکلکوالی کې ویز اللہ تینامو پدا وقت کی خام خبر وکنگا دیتا ملنا دنا ترنزمنا اجرنا زویما اجر لئی ولا دینامو خام خاکلک وکنگا دیلا رپلارنی غباندے وچاچی تابداریو کا دالا ولا پیامر دالا ندا کسان سردا کسان وی انم اللہ جیسان کردے اللہ پدے بانے دام بیالیم السلام درشتنو شہادات نیکانو ناو واسنو لائکا رفیقا سخیسترا دا کسان منگل کیاو ذالک الفضل دا قروال من اللہ طرف دا اللہ لے وکفا باللہ علیما وکفی دے اللہ پویا یا ایو النزین آمنو خلاصہ دویم امر چیئے دامیر حکم امنی یا ایو الذین آمنو اے ایمان والا خضو انہی سے حضرکم سامان دے رولتان سو فانفرو پنزے سباتن زان اللہ او انفرو جمعیان یازی اندو وَإِنَّ مِنْكُمَ بِشَكَ بَاجِرَ سَاسُنَ لَمَنْ خَامَ سُوکتی لَبَت پیاننو چی سستی کی خپلم دا جہادنا نورم سستی دا جہادنا لازمی او متعدی دوار معنی کی خپلم سستی کی نورم سستی دا جہادنا فَإِنَّ صَحَبَتُكُمْ قُورَ شِگِتَا تَمُصِیبَتُن تکلیف قَالَوَائی منافق پتا کی سر احسان کرن اللہ پما بانے کلاچنو محسو دی سر شہید حاضر او که ضرور شیتا تفضلو فضلن مال غنیمت من اللہ طرف دا اللہ نو لیقولن خام خوائی کلم تکم بینکم تبوئے کننو پمین ستاسو کے پمین در کی مودت اندوسی او زڑکی وئی یا لیتنی افسوس تمالا کنتو مهم چوئے زدی سرانو کامیاب شعب و مذہب کامیاب علوی سرا جہاد بکئی حکم القتال فلیقاتل درم حکم القتال فلیقاتل فی سبیل اللہ پر جنگ لکئی پلاد اللہ کیا کسانو سرا چی خوخی جند دنیا پاخرت باندے اور چاچی جنگو کو پلاد اللہ کی فیقدن نو جلے شو یقلب یا زور ورس ندرنے چور مکنگا دتاؤں اجرن نزویما اجر ترغیب ورکی قتال تا وما لکم اسری تاسل اللہ تقاتلون جنگ کوئی تاس پلاد اللہ کی او کمزوری نسلو دخوز دماشمانونا کسان چوائیں دیوار بازنگا و باشنگا دے کلینا چی ظالمان دیوسیدون کی دے اوگر جملا تنقلنا ولین معاون دوست اوگر جملا تنقلنا نسویرا امدادی آکسان چی مانے رو لدے وقتال بانی یقاتلون جنگ کئی پالا دا اللہ کے واقعسان چی کافران دی انکار کے دا جہاد لو یقاتلون جنگ کئی دی فی سبیل اتواؤں پلا دا شیطان کے فقاتلون اولنی اولیاء الشیطان دوستان دا شیطان یقیناً کہ دا شیطان تدبیر دا شیطان کانا ضعیفا دا کمزور ہے ذکر دا مقابل کے اللہ دے او سوری یوسف کے التا تشتمایت ہوئی انکہ دا کننا عظیم التا مقابل کے سڑے دے علم تر زجر منافقان تا علم تر نگورتا کسانو تا قیل علم چویرشیو دیتا کوفو بن کہیں دیا کملا سنانتان سو شرنا واقیم الصلاة پابندی کوئی دمونواتو زکاة ورکی زکاة فلما کو تبار کلا چی مقرن شو علیم القتال پدیبان جنگنا ساپی وٹنا ددینا ایری کی دا خلقنا پشان دینے دا اللہ آشان دا خشامل کی جات پیرے کی دا اللہ نو وقالوا اي منافقان سڑکے ربنا اے رب زمگا لما کتبتا ولید مقرق بمانی جنگ کر لولا خرطنا ولین رسو کم لرائلا جلین قریب نیٹینی دیتا قل اواتمتا دنیا قلیل تزید من الدنیا متاع دنیا قلیل سکت دنیا لگلا ترغیب الالآخرت والآخرت و آخرت چیر خیرم وردید پردا چاو اتقا چیزان ساتی دا محبت دنیا نا ولا تظلمون فتیلا اور جاتے بنکڑشی تاسو سرا فقدر در تارد کجور داڑو کے یعنی ذرا بر اینما تکونو ترغیب الالقتال کملے کی چیئے تاسو کملے کی چیئے تاسو یودرکم الموت اور آگیر وکی تاسو در مرگاو ولا کنتم اگر کہ تاسو فی بروجم و شہیداو پابنگلو کیوں نگشو کے مضبوطو کے وین تو زیبا موکو رسیگی دیتا سنتون خوشحالی وائی دیتا من اندلنا طرف دا اللہ نا کو رسیگی دیتا سیعتون تکلیف مصیبت وائی دے حاجی من اندک دا ستا طرف نہ دے یا ستا دا وجہ نہ دے قل واتا کل من اندلنا طول دا طرف دا اللہ نہ دے
فما لهؤلاء سجود دي منافقان لرو دي قوم د منافق فما لهؤلاء القوم سجود دي قوم د منافقان لرو لا يكادون قريبا يفقهون چې پوښي دی حدیث فخبر ما سامکا من ازلتنا چورسی تا تاسو خوشحالی فمن اللہ طرف دا اللہ نو وما سامکا چورسی تا تمن سیت تکلیف فمن نفسک نداستاد عمل دو جنو وارسلنا کورا لکلم گا تا اثبات رسالت اور لکلم گا تا دا پرانا خلق رسول اصال دے تسلید بیر اسلام تو کفا باللہ شہیدہ کافی دے اللہ گواہ ستا پر رسالت مېته رسول چا چې تابعداري وکړه پیغمبر علیه السلام فقط الله البتا کی سره تابعداري وکړه نو ومن تولى سوق جوړلو فما ارسلنا کنه لیکن موږ تعالی علیه په دې باندې حفیظ نگهبان ويقولون وایده طاعت من الدیمنل فإذا برزو کلا چلا شد من اندکا سرمجد سبیت اشپتی رئی طائفت منم یردلان تدیناو غیر الذي بغینا خبرنا تقول چتاوت ویلی واو والله یکتبو اللہ لکی ما حغی بیتون چش بیتی روی دی پاغیبانی فآردانو نمخوال وزدینو توکل علی اللہ ازان پر اللہ باندی وکفا باللہ وکیلا وکافی دے اللہ زموارو افلا تدبرون القرآن دے چوتکی با قرآن کے ولو کان من عند غیر اللہ کچروے طرف دا اللہ نو طرف دا غیر اللہ نو لوجدو خامقم تلبو دی فی بدے کے اختلافا کثیرا اختلاف دیرو وإذا جاءهم کلا چراشی وإذا جاءهم کلا چراشی دیتن منافقان تا امر حکم من الامن تا امن طرف دا امیرنا او الخوف یا دیرے ازاو خورول کئی بھی پدے حکم باندے ولو ردو کچر واپس کروے دی دی حکم لرے لرسولی پیغمبر علیہ السلام تولاو للامر منہم آغا امیران نتاو دیناو دالماو الذین خامخا پوئی کڑی بہت منافقان لرا کسانو یتنبتوناو چی اخلی دا حکم دی منهم ددینا دری مشران امیران نا ولولا فضل اللہ کجرنے فضل اللہ پرالے گلو دا قرآن علیکم بتا سبحانه ورحمتو امیر بانی دا اللہ پرالے گلو دا پیغمبر علیہ السلام لتباتم الشیطان خامخا تابع ہوئی تاثر شیطان اللہ قلیلا مگر لگ ترغیب للقتال فقادم جنکوں فی سبیل اللہ پلا دا اللہ کی تکلیف نے جدر کلے مگر تاتاؤ وحرز المؤمنین تیز کے مومنان پا جنگبانی صلاؤ زور چی اللہ یا یقیناً اللہ آئیوں کو فبان وکی پاس اللذین جنگا کسانوں کا بروج کافرانی اللہ دے سخت باسن پا جنگولو کے واشادو دے سخت تنکیلاؤ پازاب کے ترغیب مومنان تا من یشفا شفاعت کو مانا بیان من یشفا چاچی بیانو کو شفاعتن بیان حسنتن خو یقول لو شفا دلیا نصیبن حیث من حردینو ومن یشفا چاچی بیانو کو شفاعتن بیان سیعتن بلو یقول لو شفا دلیا کفلن انڈے بوجھ من حردینو وکان اللہ جلنا پاک لا کل شئ مقیتا پاریو سیزبان حساب ناکو وَإِذَا وَيْتُمُ کلاچی جون دکڑے شویتان سو بتحیاتن پا جون دی کلون سارا دایات لگو مشکل لے لگون دی لگ پا دموے وَإِذَا وَيْتُمُ او کلاچی جون دکڑے شویتان سو پا قرآن باندی بتحیاتن پا جون دی کلون سارا فحیون جون دی کئی بی آنسان منہا حضرت تفصیل کرو خلق دین السلام مراد اخلی وَإِذَا وَيْتُمُ کلاچی جون دکڑے شویتان سو فقرآن بانی بی تحیاتن پا جوندی کولو سارا فحیونو جوندی کئی خلق لرا بی آنسان منا فخطری کی سرد دینا اور ردوها یا واپس کے اغیل لرا استاد 2 گھنٹے درس کرتے یو کا زیادو کا زیاد نشے کولنو آمرو کا 2 گھنٹے اور دی مزاکو قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت علامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتهم اید دی مصداق گرزی لیکن شیخ القرآن نے مولا چکم باخ کرل ہو نا باخ کرل گران کارو آبوز غلی چکل رالویشو بیاد آغی حفاظتو ام گرانو آبوز غلی الحمدللہ اغلویشو دا ابو پزے دا زڑوینی ورکی سلویخ کالے دا آغی حفاظتو کو تربیتو کو ہر رمضان کے دا 2 میاشتے دا آغی میوجاتو نمائش ہوئی او خلق راضی دلری لرنا میوی غنڈائی دلتا او 27 رمضان باندې بیا گاڑی ورپسې د خپل کولو نه راشي
میوونه ډکی او خپل کولو ته یو شي بیا لس میاشتې خرڅوي بیا او چې هغه سره خلاص شي لس میاشتې بیا راشي شعبان او رمضان کې بیا دلته نه سودا یوسي او بیا هلته خرڅوي. ان الله كن الله كان على كل شيء حسيبا اور یو چیز باندې حسابناک دعوت وي. الله لا اله الا هو الله پاک نشته بل جترا مگر دا یو الله نے خالق جمع کی تاسو لرو الى يوم القيامه الى منافي في يوم القيامه پر د قیامت کی نشته پدې کې اوسو د دې نه د الله نو حدیث په بیان کې فمالکم نسل سجتا سلرو یا سشویتا ذل فی المنافقین وباران منافقانو کی فیاتین دو ډلې شوي والله اور قسم الله رضا کړی دی دینه په سبب د امانت نه آینا دلې تاسو انتا دو چې توفیق ورکړي تاسو مناچا تاسو الله چې موږ د گمراه لا ګولې دی الله په ځ باندې په سبب د امانت ده و مې الله چې باندې چې موږ د گمراه لا ګول الله په سبب د امانت ده چربونه مې دلان سبیل الله ودو خو خیل او تکفرون کاشو چې انکار کوي تاسو د جهاد نه لکه څنګه چې انکار کړو دی ودکونون شیباتا سوان برابر نمونی سید ایلان منهم فلا تتخذوا واسمنی سمنهم تدین اولیاء دوتام حتی تدی پوری حاجرو فی سبیل اللہ چیجا تو گدی پلان داننا کی فین تولنو کواری دندی دا حجرات نانونی سید ایلان وقتلوهم او وجنی دیلرا حیث وجدتم سنکمنے کی جمعی تاسو دیلرا ولا تتخذوا منی سیمنهم تدین ولیان دوتان ولا ننفیران امدادیان مگر آکسانی سلونا چورو سیدن دیلا قومنا قوم تچبا من تاسو کبا من ددے کی وعدہ مضبوطا رہو او جاؤکم یا ناقل تاستا حسرت بندی صدورم سینی ددائی دے اخلاصنا آیو قاتلوکم نجن کلونا تاس سراو یو قاتل یا جن کلونا قوم ددائی سران کی جر رضا شویدان نا خاما خامو سلط کری بیو دیلنا پتاسو باندے پلا قاتلوم نجن جنگ میں کرتا سران فینی تزلوکم نکبیت تسود دا منافقان دستا سناو فلم یقاتلوکم نو جنگ نکی دیتا سوسرا او جنگ نکی تا سروان قوینیکم السلام او ویغرزو لتاسو تا غارا نقد اسلام غارا فما جال اللہ انہوں گردو لے اللہ تاسو لالیم پدیبانی سبیلا لار دقیتالو ستجیدو نظر چمو مئی بتاسو نور منافقان تیرا دلی دی غوانی دی یامنکم چمن وقلی تاسو آیا امن واقلی قومم ویا امن قومم یا امن واقلی لقم قومنا کل مار کلا قبل قوم تا کل مار کلا ردو چوا پر شیدائی للفتن شرک تا اور کی سوتی زوالا کئی فیا پیشاد دیئے کے فیلم یا تجلوکم نو کبیرتن شودائی تاسونا ویلقوینیکم السلام وینغرزو لتاسو تا غارا یا سامان دسولی یکوفو بن ویکوفو ولم يكفوا بندنا كلا ايديهم لا سناد دين فسادنا فخذهم نون سيدنا سيدي دي وقتلهم هو الذين كم نكي جمعيتا سدينا ولا يكم ذا كسان جانا غدلهم غتاسنا بديباني سلطان مبينا دليل خكارا غلب خكارا سلورم حكم احتياط في القتل مسلمان نوجني وما كان للمؤمنين ونماسي مؤمن لا جو وجني مؤمن الا خطا مگر فخطا چاچی وجل مومن پختابانی نو ازادول دی لازم دی ازادول نو قمتین دمرائی مومن و دیتو مسلمتو نو دیتوس پورا سوال لیشوی الہ اہل دی مریتا اللہ یا صدقو مگر کی خیراتو کی دا مری والا وارسان دمری فین کانا کچری دا مقتول من قوم دا سے قومنا دویل لکم چی دشمنان استاس وہوا او دا مقتول مومن وی فتحریر لازم دی ازادول رقبت مومنان دمرائی مومنو وین کانا کچری من قوم دا سے قومنا بینکم چی ممنستارو کیا پا مندرے کی وعدہ مضبوط ہے فریاتن نو دیت مسلمتن پورت پار لیشوی لأہلی عادت و تحریر رقبتن ازادول دولان دی مومنو مومن فمن لم يجن چاچون منتلو دل رفضیام نورو جیونی شہرنی دمیت متتابین پہ در پہ توبتا من اللہ کرتا طرف دا اللہ نو یا مربانیہ طرف دا اللہ نو یا توبہ قبلو لی طرف دا اللہ نو کان اللہ دی اللہ پاک علیما حکیما ویا حکمت والا ومن یقتل مؤمنا چاچو جلو مومن متعمدن قصدن فجزاؤ جہنم سزا دچے جہنم دے خالدن فیہا ہمیشہ بھئی پدے کے نو قتل گناہ کبیرہ دا اور دلتا مخلط فی النار بھئی
हासिल के वमन यक़्तुल मुमिनन मोमिन मुस्तकी दे और हुक्म जब मुस्तकी शुनु मबदा इल्लत वी अदल ता इल्लत मबदा ईमान दे ईमान पहुंचे वजुल दे तौहीद पहुंचे वजे तौहीद ते ईमान ते बद कतलो नुखारिदन फीहा हमेशा वही पर एक वाजिब अल्लाह अदब करे अल्लाह ने पदबाने वलानो पलान करे दला त्यार करे दला अज़ाबन अज़ीमा अज़ाब ले बेंजम हुक्म इस्लाहुन नियत नियत पर सही साथी या अय्युहल्लज़ीना आमनु ईमान वालों इज़ा ज़रंतुम कला सफर कोई तास भला अल्लाह के नुताकी कोई मोयता स्वाचा तजवी गुरजुलता सलामा नखद इस्लाम लत मुमिना तवते नी तमुमिन तबतउना तोइता सामान जुंद दुनिया परिंदा ना गनिमतु नडीदी दानंगी होइता जुपखाना पुयन ऐसान को अल्लाह पता सुभान लटो न कोई ताकि कोई यकीनन अल्लाह पाबाने से कोई तासु खबरदार दे आयत मुश्किल दे लकमाज़म इश्काल माना की हलकुम ला तविल काइदूना निधि बराबर नास मिनल मुमिनीना द मुमिनानुना जिहाद तनी दे जिहाद ननास्ती गैरु उलिल ज़ररी चिन्वी बीमारान वल मुजाहिदूना और जिहाद कौन की फी सबीलिल्लाह पला द अल्लाह के अमवालिम पलगुलो द मालुनो ददई वन फुजिम पकड़ुलो द जानुनो ददई यो कशा जिहाद न कई बीमार न रहे वो जरूरत निष्ठा अवल जिहाद कई माल और जान लगई द्वारा बराबर नहीं बिया वही फज़लल्लाह मुजाहिदीन और अकड़ी दे अल्लाह मुजाहिदीन जिहाद कौन की बिया वालिम पलगुलो द मालुनो ददई वन फुजिम पकड़ुलो द जानुनो ददई अलल काइदीन पनास्तो बीमारान बाने दरजाओ पयो दरजाओ बीमारान बांधी यो दरजो चतरचा सोबत अमीर दे वकुल्ना वदलना हुस्ना दा बीमार जिहाद कोल वाज खुद बीमार है दवा जिन निश कोले यो दरजे कम स्वा या सोबत दमिरो और अल्लाह वे टोल ला वकुल्ना टोल बीमारानो मुजाहिदीन ला टोल वदलना हुस्ना वद करे अल्लाह रा जन्नत व फज़लल्लाहु मुजाहिदीन और कड़ी दे अल्लाह जिहाद को उनके अलल काइदीन पनास तो चिन्नवी बीमारान अजरन अज़ीमा पाजर ने बांधे दरजात में दरजा तरफ अल्लाह ना बखना मेहरबानी दे अल्लाह बखुन के मेहरबान यकीनन का सांचिरो खले देन फरिश्ते और जालिमीन पर पदाचार की जाते उनके पाकुलन जान कालू व तफरिती फीमा कुंतुम शर्त वइता तो कालू व तदई उमगा कमजोरी पर दुनिया की व तफरिश्ते अनवाज मकद अल्लाह शैतान फराका हिजरत पकड़ता पदे के दाकसान मावाम जहन्नम दे के जहन्नम ने बद जेतना तो जहन्नम मगर कमजोरी द सड़ो द खुदा द हां और द मशमान नो ला तदुना ताकत न रही लतन द हिले हां द लो हां ला तदुना वला तदुना मुमिदैन सबीला ला रंग उलाइका फौलाइक बना कसान अल्लाह जने के अल्लाह अय्या फवानुम अहो की दैनो कान अल्लाह जल्ला पर अफुअन गफूरा अफा उनके बहुन के शपगा हुक्म अल हिजरत फी सबीलिल्लाह अल्लाह पला के हिजरत काफिर गालिब सी बया हिजरत का व मन युहाजिर फी सबीलिल्लाह और चाचे हिजरत को पला अल्लाह के 1997 के 6 फरवरी 1997 फरवरी म्याश्ता नन 21 फरवरी था और आगा 6 फरवरी वा 1997 के और 27 रमजान द खत्म रोज वा जमुंगा जाखिल पायान ना डॉक्टर रातलो खत्म था अब पूरी से एक्सीडेंट को और पाए के शपक से शहीदान शो ब्याह के खत्म शो नो मलगिरी अक्सर जनाजे ततिलु कायद मोहतरम शेख कुरान साहब आई जिकला द जनाजे नरस बयान कोलो द आयत पके वेले व मन युहाजिर फी सबीलिल्लाह और चाचे जद को बला अल्लाह के यजिद ओ मुमिन फिलाद दुनिया के मुलागमन कसीरन गनीमतुन ढेरा वसाओ फराख्तिया वमन यखरुज असुक चुवातुल मिन बैती कोरपन्ना मुहाजिरन इलल्लाह हिजरत उनके दिन अल्लाह तो व रसूल पैगंबर अल्लाह ता सुम्मा युद्रिकुल मौत
بیا راګیر کو دلرم مرګو فقد وقعن پتا اکثر ثابت شو اجره اجر ددو الله فالله باندې وكان الله لله پاک غفور الرحیم بخون کی مهربان ومحکم صلات قصر وإذا ضربتم کنا چی سفر کوي تاسو فیلا دی بزنو کا کفل سالے کنی تے پتاس بانی جنان گنان تک توچے کو تیو کئی من الصلاة دی منزل ان خیفتم خصوصاً کہرے گئی تاسو شر قید اتفاقی دے احترازی نے دے خصوصاً کہرے گئی تاسو ایاں تینا کمل ندینا چکن کے وجہ تاسو لرا کسان چی کافران دے یقیناً کافران ادئی کانو لکم دی دی تاسو لرا عدو و مبینا ذو عداوت خاندان دا دشمن مبینا کارا ویدا کنت فیم کلا جیت پدائی کی نودروا دہی دپا منزو صلاة خوف میدان جنگ کی فاقم تنودروا لهم دیتا لهم الصلاة دیتا من فلتقم فسولی درگی طائفتن یوڈلا من هم تدینا ما کتاثر ولیا خضو او اودنی چی بلا ڈلا اصلیتهم وصلی دئی فیضا سجدو کلا چے سجدو کی یعنی یہ رکات پورے شیو رکاتو کی نوا آکسان نراچ مورچے تا مورچا کے جوالا دی دی اللہ چیمان پسیدو درگی فلیقونو نشیدی دا نورا میورائکم رسول تا سنو آئی دی بیائی رکات زان لپورا کی چاہی بیارا چی بیا بدا نور لاشی دویم رکات پا پورا کی والتاتے تو آئی باتون اور حدیثی تو آئی باتون اخرى ڈھلا بلا لم ينسلو چمون نیکڑے فلینسلو ما کانو من دیو کی تاثرا ولیاں خضو او اولی نیزی حیدرام سامان دے رولو درائی واسلیاتهم او وصلی ددوی ودالذین خوخیا کسان چی کافرانی لو تافلونکنا خبر شئی تاسونا وطلو تاسونا سامان تاسونا فیمیلونانم حملہ بو کیا لیک دی پتا زبانی میں تو وعدام لائوا اور نیچے گنا پتا زبانی کچری پتا زبانی تکلیف ممت رند باران یا ایتاس بیمارانان تولو چکیگ دی تاس وصلی مخامق ستاسو اصلی دکم وصلی مخامق وخذو عقلی لکم سامان دی رولو تاس یقیناً اللہ تیار کریں کافران اللہ زابا موہینا عذاب رسا کون کے کلچ برکہ تاس منو یاد کہ اللہ پولار پناتے پڑا کنو تاس بانے کلچ پیجمینان سے انتانا سو پابندی کوئی دمون کا یقیناً منچے دے فمومنان بانے کتاب موقوتا مقرر پر خلوق باندے ولا تین منزتے ہیں فی ابتغاء القوم پر طلب دو قوم کافرانوں کے ان تکونو کچری تاسو تعلمونا درمن کی گئی تاسو رزقونونا یقیناً دی یا لمونا درمن کی گئی سنگلا کسنگا چی درمن کی گئی تاسو وترجون من اللہ میں ساتی تاسو طرف دا اللہ نو جنت مالا جنا جمیت ساتی کافران وکان اللہ دے اللہ پاک علیمن حکیمہ پو حکمت والا آتم حکمہ چی ملفت جی قانون و قرآن و سنتی ان انزلنے کننا لکلم گتا تا قرآن بلنا کے دفارہ دا سرگندولو دا دیر پا چی فیصلو کی پمین دا خلقو کے پاپانی آرا کلنا چی خود نکنے تا تا اللہ اور تکن للخائدین مکے گا طرف دا خیانت کرنا خصفیما جگہ مارو سافر اللہ مقنو غانتا اللہ نو یقیناً اللہ دے وقم کے مہربان ولا تو جادن جگہ مکو دا طرف دا کسانا چی خیانت کہی دئی یقتانونا چی خانت کی غرزوری دین فضان قلزانونا ان اللہ کنن اللہ لا یبمینن کیا چا سرچی خیانت کون کی اسیما گنانگار خوانن خیانت کر اسیمن گنانگار یا تافونا پڑی کی منافقان من الناس خلقنا ولا تافونا اور نسی پٹو لے دئی زانو من اللہ دا اللہ ناو و دا اللہ ماہم دای سره دے په اعتبار د علم ایجو بیتونا کلا چې اثبات رندای مالا ځان چې پسند دی الله تدوی نانو وکانه الله دی الله پاک باندې چې کوي دی احاطه کون کی هان تو خبردار تاسو حوالا کدا کدا کسانی جګړه کوي تاسو د دینه تنه په جن دنیا کې نو څوک چې جګړه وو کی الله سره د دینه طرف نه پروندا قیامت یا څوک پشي علم دی منافقان باندې وکیل ازمارو ومن یامن چاچی عملو کسو ان بدا گناہ کبیرہ او یزم نفسو یا زیادہ حکبہ پلزان بانے گناہی صغیرہ بیا بخنا واری دا اللہ نو ومومی اللہ را ربخون کے مہربان چاچو کلا گناہ کنان سزا را گناہ پتہ باندے را دے اللہ پاک پویا حکمت والا چاچو کلا گناہ پہربانی خطویتن گناہ پہراؤ اس منیا گناہ قصدن ثم یرمی بیولی بھی پریبانی بری انیک سڑے فقد اتمنو تاکسر بار کو داؤ بوتانن درو اتمن مبینو او گناہ کاراؤ
دا دروغ دا ګناه ښکار را ولولا فضل الله کجرنه فضل د الله پتا باندې او مهرباني د الله نو ګمرا کړی دی وی لام طائبه منهم خاخا کټ پکړې وډلې منهم د دینا ايو ذلو کج ګمرا کیتال را و ما یذلون نه چې ګمرا کولې دای مگر خپل ځانونه نه چې ګمرا کولې تعالی زره ورو او را لګلې دی الله پتا باندې قران او سنت قرآن والحکمت او پویا اکل ملی والنما کا خود لینی تاتا ما هر احکام لم تکن تعلم چتن پویدن پاگی باندے او بدے باندے تایدات راوڑلو سورہ انعام 91 50 اور آراف 188 عالم الغیب یا اللہ دے وکانا فضل اللہ دے اللہ پاک علیک پتا بانی عزوی وکانا فضل اللہ دے فضل داللہ علیک پتا بانی عزوی ما پوئی لا خیرانی تے پیدا پڑے رو من نجوام دا جرکو رنے کی اللہ من ماغا دانا چاہو امانا چوکم کئی پا صدقی بانی خیرات بانی پا نیکای بانی پا اسلام بانی پا من دخل کو کی چاچو کدا کان دا پانا دانا طول درزا منتیان اللہ نتنے چور بکنگا دا تاجر نازوی ما جلوی سجر اور سوک کے خلاف کی پیغمبر علیہ السلام پر داغنا چکارت ہو دیتا سنت پیغمبر علیہ السلام ہودا سنت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویتبع روان شغیر سبیل المؤمنین بیدلال دا مومنانونا لولی وبرم غزلما تولاکم طرف تا چوڑی دے مومنین غیر سبیل المؤمنین مومنین مستقی دے حکم پا مستقی جوشین مبدع اللتی اللت دلتا اغلار دا چی مومنان دا ایمان پرانا کیا غیستے وا ويتبعون سبيل المؤمنين وروان سبيل الله د مؤمنانو نولي وابرم غدلاكم طرف ته چوڑی دی هجنه چ او ونسلی دنمکم غدلا جهنم تا وسات منصورا باندې راتوي دا جانو یقینا الله بخنه کوي چې صدا پیدا کړی دی الله سره بخنه کوي شوال جن چاله چې خوانجي او چا چې شرک کو دا الله سره خدا اکثر کومنا شو دی حکمران لري سره راکنا نفر شرک فی دوار نرامدن کئی دی بغیر دالنا این یدونا نرامدن کئی دی من دونی بغیر دالنا نو اللہ اناسا مگر مڑا کامل مبارد مانا کئی اللہ اناسا مگر مڑا اناس کم منا چه زنانو سره کیدن آگا دی مڑو سر کئی شاد پیوا چی جو پٹا پیوا چی کلاسن کو بھی پکی نخو الا اناس مگر مڑا ویدونا نرامن کئی دی الا شیطان مرینا مگر شیطان سرکس پلانت کریں دلن اللہ او ویلی شیطان خامقانی سمبر بندگانتانا نصیبا محفوظ ایسا مقرر ولو جلنا ما خامقا کمراکم بدیلنا خامقا امیدنا بورکما دیتا والعامرنا خامقا وینا بکم حکم بکم دیتا فرویبت کننو پریکی با آزان الانامی وگن دا چار پیانو سیدا او پایی اما تیا چیزو معشوم مونگا زمیدارو نمونگا غوا میخی چیوی ناغی تا بے غواق دا سی اوسی رلو اوڑ کے معشوم ما نن تقریباً 60-65 سال مخ کے آغوق بے وطاو سی رلو دا سی خپل زمون کری دی دا پا یہ شرکیاتو کہ اللہ تخلاص کو ردید شکریہ سنگا نادا کهو شرکیاتو نا اللہ رو کردائی بوا جبان دی فلعبت کننو پریکی با آزان الانام وگنا چار پیانو والامرنم خامخاو وینامک مدیتا فلعغیرنن بدائی با خلق اللہ دین دا اللہ خلق اللہ دین دا اللہ سوری روم کی دیر سمایت کے خلق مانا دین ہو یا خلق اللہ پیدایشتا اللہ ومن یتخذ شیطانا چاچیونو شیطانا ولیان دوست بغیر دانانا بتا کی سراتاونی جو بتاوان کارن سراو یایدوم وادی کئی دی سراو دوادینا یایدوم وادی کئی دی سر شیطان ویمنی مومدن اور کئی دی تو مایدوم شیطانو اوادینا کئی دی سر شیطان اللہ غرورا مگر ددو کے اولائی کدا کسان ماہم جانن زیدے چه جاننم دیوانو ولا جدون امید عنها دین ما ہی حاضر اخلاصی بشارت مومنانو تا والذین کسان من ایمان والے پر جہاد میں عمل کرے نے سنت کلوم درج داخل مکم گدی در باغون تا چروان بیلان دے دونوں داغنا نہرنا می سبئی پدے کیا ہمیشہ وعدہ اللہ تعالی سو دین تے دا اللہ نہ پوینا کہ
ليس بأماني ليس ندى نجات بأمانيكم بخيالات استاذ ولا أماني ان بخيالات ذلك كتاب کی چاچا عمل کو بدن سزا ورکړي شیدتا پدې باندې انداز ولا يجرون او بنو ميزان لربغه د الله نه وليندو ولا نذيرا او نیم نادي او چاچا عمل کو نیک سړیو د خزینو او هو مؤمن جمله حالی شرط او شردان چې ویني مؤمنو اولئک بداګزان يدخلون الجنه داخل میں شي جنت او ولا يظلمون زیاته بن کړي دي سره نقيرا فقدر داغ د کجوري داړو کې یعنی ضربر ومن انسان دین څوګره کہتا په بعد دین سره دا اچانک چې اسلم وجو چې غاره کې خدای لله الله تا او هو محسن دې متبع سنت ابن کثیر معنی کې محسن متبع سنت وتبع روان شو ملت ابراهیم انی باب دین د ابراهیم علیہ السلام چې بیان کړه توحید او کون کړه شرک او تعالی الله نیول الله ابراهیم علیہ السلام له خلیل دوست ولله او خان صلی الله تعالی چې بل جان چې خدای دې الله پاک باندې آتا کون کې نهم حکم تنویر پما سبق ویت تابتونا کا فی النساء اور تپوس کئی جتانا ببانا خود کوا تعالی یفتیکم حکم کئی تاس ہوتا فی انہ ببارنے خودو کیا چلتے جپتا زبانی پا کتاب کے با قرآن کی فیہ تامن نساء ببارا دے تیمانو خودو کے اللہ کیا یا تو انہا چنون کوئی تاس دیلا چی مقرر کریم مقرر شوی دیلا پارا وترغبون منا کوئی تاسو انتا کی ورنا چی بنی کا سروک لی تاسو دیلا والمستضعفین او اتفتے او تپوس کے جلتانا پا بازار کمزور کے من الولدانی دما شمارنا وان تقولو دام او تپوس کے جلتانا وان تقومو چودری گئی تاس یتیمان لنا بالقیت پا انسان فو وما تبول من خینا چی کوئی تاسو سنی کی یقیناً اللہ پدی بارنے علی ما پوئے دے وین امراتون کجری او خدای جریگی من بانی خاون قلنا نسوزن دبد ما شاینا لبد خلقینا او ایرازن جانم خلولن نیتے گناہ پر دوار بانے چی صلح کی دوارا پا پل مینس کے صلحا جوڑ جارے وصلح خیر او صلح ورر وعوزنت الانفس الشعو حاضر شوی دی نفتنا بخلتا وین توسنو کجر انسانو کئی تانسو وتتقون زانبت کے دی خلاف دارلانے کنن اللہ دے پامبان چکوئی تاسو خبردارو او چری طاقت ننوی تاسو انتا جلو چی انصاب کئی پمین دا خضو کیا اگر کڑیر کوشش کوئی تاسو فلا تمیلون میلان مکوی ماوڑے کلل میل پرانے دل فتظروان پریک بدئی دیوی خزینا کل معلقہ پشاندہ زولان دے او کچری وین تو لیو که اصلاحو کتاسو تتقو او زان مبت کل ظلم نو فإن اللہ فزیکنن اللہ دے بخون کی مہربان ویتفرقاو کبیل شدا دوارا خلقاون بے پروا بکی اللہ کلن ہر یوم انسان تی دم اللہ ریک پنلو دے اللہ واسعن فراخ حکم حکمت والا بیا دورتوئی وللہ خان صلی اللہ تابدانا چی بردیوں کتا او بتائی ترا حکم کرے منگا کسان تا چور کرے شویتا کتاب میں قرد من قبلکم مکن تاسنا و ایاکم و تاسو تم حکم کئی ان پدی خبر بانی تقو اللہ چوئے گئی داننا و ان تقرو کجر کفر کو تاسو یکنن خاص اللہ نا چی بر تابدانیا چی اسمانن کی آچی بدمو کری زمکو کری وکان اللہ دے اللہ پاک غنین حمیدہ تہلے شے بے پرواز تہلے شے دعوت توحید بیا بیا ذکر کئی وللہ ما فی السماوات و خاص اللہ تابدانیا کی اسمانن کی آچی بدمو کری وکفا باللہ وکیلا کافی دے اللہ عظیم و تقید کچر خواجبو بینتا سدر اے خلق را بولی نورا دے دا کار پاندہ بانی وکان اللہ دے اللہ پاک اللہ ذالک بدی کاربانی قدیرہ قدرت والا سو کیرہ دلے ثواب دا دنیا پرینتا اللہ ثواب دا دنیا دا آخرت تیو دے اللہ پاک سمیع بصیران دن کے لدن کے یا ایو الذین ہم بیان دا مومنانو اے مومنانو شریک وامن اکلق ولار بالقسط پا انصاف توحید شہداء للہ بیانون کی دا دین دا اللہ ولو اعلان فرق منگر کی بیان دا دی ضرر دا دی بیان پتا سبانی اوین والدین یا پا منافلان بانی یا پا خلوان بانی این کن غنین کچری دا سڑے مالدار او فقیران یا غریبا تے مالدار دے کہ مسئلہ بیانم بیزت بسی یا غریب دے کہ مسئلہ بیان کم خلق پہ بیزت کی نو اللہ وی تو دی باندې ډیره مهرباني کې زمانہ فالله او نبی ما الله ډیر مهربان نه استانه په دې دوړ باندې فلا تتبعوا الهوى تابعداري مکو دا خواهش ان تادي الله تعالی چې انصاف ونه کوي تاسو وین تلو او کچري مو خالو تاسو الوا شټالو ته وي کچر وړي دی تاسو تو رجو یا مو خالو اراده مو کو
فإن الله بذكنا الله كان دے بما پابان تعملون چکوی تاسو خبیرا خبردار یا ایو الذین آمنوا ایمان والو آمنوا کلک شی بالله پتوین دانا پسنت پیغمبر دانا والکتاب الذی کتاب آبان چرا نگلے پیغمبر قلن باندے والکتاب الذی کتاب انزل چرا نگلے دی را نگلے من قانون پفا چاچ کفر پانا بانے پملائکو دانا پا کتابنو دانا پرسولانو دانا او پرد آخرت بانے پتا اکثر گمراہ شو دے پا گمراہ لرے سرداقنا یقیناً کسان بیان دا منافقانو ان الذین یقیناً کسان چیمان رونے بیا کافران بیا کفرو کو بیا ایمان رو بیا کفرو کو بیا جات کو کفرو لم یکن اللہ چرن دے اللہ چی بخنو کی دیتا والا لیا دی امن و توفیق ورکی دیتا سبیلا دستمنارے بشر المنافقین آزیرون که منافقانو تبین لنبی سکشتے دیتا عذاباً علیم عذاب دردنان کو اللہ جنا کسانے تغزونا چینیشی کافرانانا پدو تیبانے بید مومنانو آیا لٹائی دی اندام دی کافرانو سرا عزت کنہ عزت اللہ اختیار کرے ٹولو ابدا کی سرانا لے کے لیدا پتا زبانی پا قرآن کے نا خبران چکل ہو رہی تا سو آیاتنا دا اللہ انکار کو لے کی پدے باننی پدے پورے اور ٹوکے کو لے کی دے پورے نمکی نہیں دے سرا تدے پورے چورننو زیری پا خبرونو کیے اور کوسر کی ناستے نو انکو من کم یقیناً تاسو پداو کہ پشاند دے بھئی یقیناً اللہ جمع کون کے منافقانو کافران لرا پجانم کی ٹول آگسان چی انتظار کدے پتا سباننے د مصیبتونو فین کان لکم کجری تاسو لفتن برے غلبا تربدا اللہ نوائی دی علم نکم ماکم آئنونگا تاس سرائن کان للکافرین کوئی کافران ولا نصیبن سی صرفتنا قالوائی منافقان علم نستحوذ آئنون سلسیو منگا تاسو پہ علیکم تاسو پہ امداد باندے ونمناکم آئنون بچکرمگا تاس لرا من المؤمنین دا مومنان واللہ اللہ پاچے بھی طلبوں کی بمین تاس کی برندہ قیامت چرین دے اللہ ولن يجعل الله چرین لے گردلے اللہ کافران لرا پمومنان بانی سبیلا لازد ملامتیا یقیناً منافقان نوکا کئی اللہ سرود اللہ سزادو کی وہ کی دیتا کلا چودری کے منافقان منزتا ادری کی کو سالا سسپستا یراون الناس سزان خی خلقتا نیا دی اللہ لرا اللہ قلیلا مگر لگا پخلبانی مزبزبین دو بڑکی پمین دے کے پمین نکو فرود ایمان کی لا الہ اولائنینا کسان مومنان سرا ولا الہ اولانینا کسان منافقان سرا چامنے جمور دا گمراہیو لگے اللہ پسواب دا عمل دا چرے بونو مومن دلرا سمنار اے مومنان منی سی کافران لا دوستان بید مومنان آئرہ دلی تاسو چوگر دوی تاسو للہ اللہ پاک لا علیکم بدان بانی سلطانا حجت مبین اخکارا ان المنافقین دا حکم دا منافق اعتقادی یقیناً منافق اعتقادی پھر در کلاس والے بات اب کا لانکی بے من النار دا اور ولن تجران چربونو ممیدیدہ نصیر امدادی دا منافق تا توی سلو شرطنا اللہ الذین مگرہ منافقان تابو چی دو بابا چی دا نفاقنا واتلو درست کیا مرکبن واتسمو باللہ مانگلو لگئی پا کتاب دالنا واقلسو دینا وخالص کی دین کل للہ خاص اللہ لرا فولائک ما المؤمنین ندا کسان ما پمانا من المؤمنین دا مومنانو لئی وصحب ویت اللہ زڑے چوار مکی اللہ مومنانو تاجران عظیم آجر لئی ما یفعل اللہ بیعظامکم ما نافیہ مسلط علمانی کی ما یفعل اللہ بیعظامکم ان شکرتم و آمنتم دا اللہ سکا دا جیتا استاذ عبدال کی کتاب شکر باس ایمان روڑی یا ایمان کتاب سروڑی اور شکر باس انہوں اللہ سزا نظر کی دا اللہ سکا دا جیتا سزا در کی ایمان روڑی یا اللہ سزا نظر کی جیتا ایمان روڑی ما یفعل اللہ سرے کاردا اللہ بیعظامکم چی در کی عذاب تانتا ان شکرتم کچرت شکر کنتانسو وامن تم ایمان روڑتاس پا اللہ مانے وکان اللہ دی اللہ پاک شاکرن علیما بدلور کون کے پویا لائب اللہ انچانا بی سوئی لائب اللہ انچانا نخوخی اللہ پزورا بی سوئی کلمہ دا شرک لرا بدی من القول دوینانا کلمہ دا شرک اللہ من ظلم مگر آسوک چی زور پہ اکرشو اکرہا او بدیزے کے دا شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاہر نور اللہ مرقدہو اگر شورا واقع ذکر کرے وا شورا چوا شورا کی وسر زمون دلتا پنچیر تزرا غلے ماش پاو کا اور ازانون چوشو نو شیخ القرآن رحمہ اللہ قائد محترم شیخ القرآن سے ڈاسنو
شیخ قرآن رحم الله دلته نه چې ووتو پنځپیر نه د ګډي هغه لاره کې هلته سړک سره وړوکی او نجمات دی هلته مو جمع وکړه او بیا پنډای کې راجا بازار کې دغه شورا وه بیا هغې کې مو شرکت وکړو دا واقع چې قائد محترم شیخ القرآن صاحب ویلې وه نقشه زما ذهن کې م ده لا یحب الله الجهر نه خوښوي الله په زور باندې بالسوء من القول کلمې د شرک لره الا من ظلم مگر هغه څوک چې ظلم پرې وکړی شو الا من اکره او په دې باندې بیا د سورې نحل 106 نمبر آیت راوړلی و چې یو سړی دې وژني چې شابه کلمه د کفر ووایه نو په خوله یې ووایه خو چې وتطمئنو چې زړه دې مطمئن بالایمان په ایمان زړه دې مه کوزوه او که نه ځان ټینګولی شي سزا ته نو که نیوې نو ورپسې بیا وایي وکان الله سمیعا علما دی الله سمیع اوریدونکی علما فان تبدو که څرګندوئ تاسو خیرا کلمه د توحید که تا ته وایي چې د کفر کلمه وایه ته نه وې لکه بلال رضی الله تعالی عنه هغه دوی او په ګرمه ځمکه یې اچولې ان تبدو خیرا که ښکاره کوئ تاسو خیرا کلمه د توحید او تخفوه یا پټوي دا توحید په زړه کې او تعفو یا مخ اړوي ان سوء د کلمې د شرک نه نو بیا ته ځان لګوره چې څنګه څومره دې وس طاقت دي که کلمه د شرک ته وي کمزورې نو ووایه زړه ته مه کوزوه او که نه وې نو بیا ورته تکلیف رسوي نو ان تبدو که څرګندوئ تاسو خیرا کلمه د توحید او تخفو یا پټوي دا توحید په زړه کې او تعفو یا مخ اړوي ان سوء د کلمې د شرک نه نو دا دواړه حالت بیا دي څنګه څومره طاقت دي فإن الله پس بېشک الله پاک کان یعفو عن قدیرا عفو کوونکی قدرت والا ان الذين یقینا کسان یکفرون بالله چې کفر کوي په الله په پیغمبرانو د الله ویریدون اراده لري ان یفرقوا چې بلتون ولی بین الله په منځ الله کې ورسول په پیغمبرانو د الله کې ويقولون وایدای نؤمنو ایمان وروږه به بازن بعض پیغمبرانو باندې ونکفر انکار کومه به بازن په بازو باندې ويريدون اراده لري ان يتخذوا چونی شدای باندې ذلک سبیلا په منځ دې کې لار اولئک دا کسان مل کافرون زید کافران حقا پرشتہ تیار کړي موږ کافرانو ناراضه بموهین عذاب سکون کې رسوا کون کې او کسان چې مان وړي په الله باندې په پیغمبر د الله ولم يفرقوا بنتون نه کړي په من تند دې کې منهم ددینا اولئک دا کسان زړه جوړ وکړي چې دیتا اجرونه دې الله بخون کې مهربان یا سلوکا واردتانا لی کتاب انتو ننزلہ چرو لگرے چلیں پر ایبانی کتابا یا حکم کتاب مانا مکتوبا یا حکم من انسمائی دبرنا فقل سالو پتا اکسرا سوال کرے ودئی غصے ودئی دا موسیٰ علیہ السلام نا اکبرا دیر اللویا خبر منزال کردی خبرینا وقالون ایویلی ورین اللہ خیمگرتا اللہ جارتن کارنونی والدی لرا سوائی کتو چرین بی ظلمی پس عبد ظلم درین ثم تغزو لئینا بیانی ولدی سکیپاق دیتو سرپد دینا پد داغینا چرائی دی توازین دلین فافانا نافوکم گانزالیکا دی جرم نا فتو بیس رواتینا والکرم موسیٰ علیہ السلام تا سلطان مبینا دلیل خکارا ورفانا پورتو کنگا اکلاف الاحکام ورفانا پورتو کنگا پاس دی کوئی تورا بیمی ساکیم پسود ماتولو دی وادو لرا وادو مضبوط لرا وینگا دیتا ودخل البابانو دی پا دروازہ سوجدن پا تعظیم سرا پا تابدانی سرا وینگا دیتا لا تادو زیادے مکوئی پورن دخلی کیونی ونگا نا دین میسا آخیستی ومنگا واخذنا آخیستی ومنگا من امددینا میسا قنغلیدا دا مضبوطا فبیما نوزیم پس پسبب دماتولو دی وادو مضبوط دی لرا پسبب رکوبر دی پایتونو دالا بی آیت اللہ پایتونو دالا یا پاکامو دالا وقتلیم الانبیاء پسبب دوجلو دی انبیاء علیہ السلام بغیر یقین میں جرما وقالما پسبب دوینا دی چی بویلنا زمگا ڈکی دی لمنا یا پا بردو کی بلکہ موروانی دی اللہ پریتونو بانے پسبب دا کفرن دی
फला युमिनून ईमान न रोड़ी दे इल्ला कलीला मगर लगा जमानो या इल्ला कलीला मगर पलको अहकामो या इल्ला कलीला मगर लकसान वबे कोफरे व पसव द कुफर दयो पसव दविना दय अलामन व पबी मरियम बाने मोतन नजीमा दरो अलवे व qalim पसव दविना दय जिदे बोल मुगे किनम गवाजले साले सलाम जे दबी मरियम अस्ताद अल्लाह नो कत्ल करे दई दलाने पांच करे उदलरा वलाकिन शुब्याला मने किन इस्तिबा करे शो पदैबाने किनना कसा चिरतिलाब करे फी फकद ईसा अलैहि सलाम किया परफा ईसा अलैहि सलाम की लफी शकिन खामका पशकिन मेनो दकत ईसा अलैहि सलाम ना नीते जल भी फकद ईसा अलैहि सलाम बारे में सदलिल इल्तिबाजन मगर रवान गुमान पसोमा कतलून कत्ल करे ईसा अलैहि सलाम लरे यकीनन फरिश्ता बरफा अल्लाह बल के बोल तकने दल अल्लाह ने जानता व कान अल्लाह दे अल्लाह पाक अजीजन हकीमा अली हिकमत ताला व इमिना लिल किताब ने बाजरा लिल किताब ना इल्ला मिनन्ना मगर ईमान बरोड़ भी पदे पैगंबर बानी पदी ईसा अलैहि सलाम बांडे قبل موتی موقع مرد عیسی علیہ السلام نا یا مخکې د دوی د مرګ نه د خپل مرګ نه ویم القیامت یا برد د قیامت باندې یکونو شیبا عیسی علیہ السلام علیهم په دوی باندې شهید آګوا فبظلم پس سبب د ظلم الذین کسان نادو چې یهودیان حرام کړي مونږه حرام نارم کړیم غالم په دې باندې طیبات پاک دنا ولت لهم چیروا شیو دین پارا لو دین پارا به ساده په سبب د بندلو دې دلاري د الله نه کثیر انډیر لرا واقع ما په سبب داګه تو دې سود لرا په دای سره من کړي شیو دانو د دینا واقع ما په سبب د خوراک د دین مالونو خلکو په بل بل باطل باندې طریقې سره تیار کړم کافرانو لنه د دینا عذابن الیما عذاب دردناک اصول د ایمان और सूरत खत्म में मकासिद अरबा जिक्र कई लेकिन राजिहूना लेकिन कला खलक फिल्म में पहलम के मिन उमददीना मोमिनान ईमान और पाक किताब बाने चलाने गले शेने ताता और पाक किताब बाने चलाने गले शीज मकरतान और पाबंदी कौन की दमूंगा और कौन की ज़कात लराउन मोमिनून ईमान और उनकी पाला परंदा खरद बाने ना कसम जाने चोर बकुंगा दे ताजरन नाज ईमान जरले इन्ना हने ना के किनम गोय को तातला कसंगा चवाय कड़ोंगन वाले सलाम था अंबिया अलैहिस्सलाम तमीम बाने तुरदना व अहना अवय कड़ोंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो इस्माइल अलैहिस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम औलाद देता वही से ईसा अलैहिस्सलाम तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो यूनुस अलैहिस्सलाम और अलैहिस्सलाम सुलेमान अलैहिस्सलाम था व तेना और कड़ोंगा दाऊद अलैहिस्सलाम था जबूरा जबूरा दिन इनकार को लज़के नुवेस्तो वरसुलन और अलीगुलियोंगा पैगंबरान कन कससनाओ पदा की सरा बयान करियोंगा दा पैगंबरान लेके पदा बन में कबलो पखवा मकी सूरत ने वरसुलन नूर पैगंबरान नाम नक्सो सुमले किने बयान करियोंगा दा इधर पता बांधे और बदे बाने तैदा तर सुरेरा अरादुमा सुरे इब्राहिम नहमा तो सुरे फातिर 23 और कल्लम अल्लाह और खबरे कड़ी दी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि तकलीमा मफूल मुतलक रोड़ो पपला या बिया बिया रसूलना लेगल बमगम बियाले मुसलम मुबशिरिन नज़ीरन कौन के मुनज़िरिन और कौन किले अल्लाह यकुना जरा पाजरी शिल्ला जपा खल्क़ अल्लाह पला बाने हुज्जतुन बाना दलील बाद रसूल फदले गलो दाम बियाले मुसलम नो अदु तेम तैदा तरोड़ सूरह मायदा नुलसमायात बनी सईद बिन नसम अनाम 156 157 कसस 47 तोहा 134 वकान अल्लाह दे अल्लाह पाक अजीजन हकीमा गालिब हिकमत ताला लेकिन अल्लाह यशहद बयान के पाक किताब बाने चलाने गले तारा ने गले दिलरा ये कुरान नबी इल्मी सरद नपलना उन मलाइकतो और फरिश्ते यशहदुन गवाही के पाक काने द कुरान काफी दे अल्लाह गवाह तफीर इन الذين यकिना कसाच काफरान यो बन दलाल दा अल्लाह नो पदाई सरा गुमराही दे गुमराही लरे सरदा कना यकिना कसान कबरुज काफरान यो जाते कने चरन दे अल्लाह च बखनो की दई तौला लिया जाओ और वला सम की दई ता तरीक अल्लाह इल्ला तरीक जहन्नम अल्लाह त जहन्नम में से वही पर क्या बे अबदन हमेशा वकान जालिक दिदा अल्लाह ये सिरा फलावान आसान इस बात रिसालत या अय्युहन्नास या खल्क़ बताई सरायता पैगंबर अलैहिस्सलाम बिल हक़ वहक़ असरमना बिकुम तरम तासना फामिनुन ईमान औरई खैरन लकुम यकुन खैरन लकुम शिवा वनता सुदपारो वही तवपुरों को कुफर को तास यकीनन खास सल्लल्लाहु तामिदान या आसमानों के ऊपर को गिरी वकान अल्लाह दे अल्लाह पाक अलीमन हकीमा को हिकमत वाला
زجر منکرین د اهل کتاب ته اے اهل کتاب لا تعالو بدعت مکوئ فی دینکم لا تبتدعوا در منصور کی شیخی رحم اللہ مانا کہ لا تعالو لا تبتدعوا بدعت مکوئ فی دینکم پدین تاسو کې ولا تقولوا موتا صلی اللہ پنا بانی الا اللہ مگر مناسب دا اللہ انما المسیح یقین عیسی مسیح ہو صح یسیو چیزمگا کی گرزی مسیح عیسی ابن مریم عیسی علیہ السلام دے دا بی مریم رسول اللہ استعالی دا اللہ و کلماتو او کم دا اللہ القاہ غزول عبداللہ الہ مریم بی مریم تورو ہمینو حکم طرف دا اللہ نو ایمان اوڑی پالا پیامبران دا اللہ موئی چی خدا اندری ایمان شی ولین تاسو دا پاراو انما اللہ کنن اللہ الہ واحد مددگاری کیوں دے سبحانو پاک دی اللہ یکونا چیشی لہو دلا ولدن نائبو لہو دی اللہ لا تابدانی ما فی السماوات یا کی آسمانوں کی جو ما فی الارض کی بزمکہ کی وکفا باللہ وکیلا اور کافی دی اللہ زیمارو لینتن کی فالمسیحو چرے شرم نہ کئی بات نہ کئی مسیح عیسیٰ علیہ السلام ایکونا چیشی عبداللہ بندہ اللہ لهم وللملائکتونو ملائکی مقربون نزدیکانی ومیتن کے وہ چاشی باقو کو شرمو کو ان عبادتی دا عبادت داللہ نو ویستغبرون زانی غٹو گرنو فسائشرم نزدنے جمع مکی دا ایدارو الہ ذانتا جمعیاتون فهم اللذین چاکسانی آمنو چیمان رہے وآمنو صالحات عمل کڑینے کا فیوفیم پرمون کی دے تو جرما جرنا دے وزید موجات بکی دے لرو من فضل دیدار دالنانو وهم الذین تنکبو چا کسانی تنکبو چی باکیو کو بدیو گننا وستغبرون زانی غٹو گننو ویعذبهم عذابا علیما وصدا بھرکی دے تازام دردناکا ولا یجدون نبممی دے لهم زاندن من دون اللہ وَإِنْ دَلَّا نَوْلِيَنْ دُوتْ وَلَا نَسِيرًا اور امدادی ترغیب للقرآن یا ایوہ الناس ویدہ ٹولی دنیا خلقو قد جاءکم بدا کی سرار آلیتا سوتا برحان من ربکم دلیل درمتا سناو پیغمبر درمتا سناو وانزلنا رلیگلم گینکم تا سوتاو نورا مبینا رناخ کارا قرآن فَأَمَّا الَّذِينَ فَذَرْ جَاكَسَانِّي آمَنُوا چِمَانْ دَرْڑے بِاللَّهِ پَاللَّهِ باندے وَانْتَسَمُوا بِهَا مَنْ گُلِي لَگُلِي پَدے قرآن باندے فَسَدُخِلَوْ نَزَدَ چِدَاخِل باقی دَئی لَرَو فِي رَحْمَتِ مِنْهُ پَمِرَ بَانَئی نَتَرَوْ قُلْنَا پَمِرَ بَانَئی کی نَتَرَوْ قُلْنَا وَفَضْلِنَا پَفَضْل کے دنیا کی ویادی مقلق باقی دَئی لَرَو الہ قل طرفتا سراتا مستقیما لارے برابر باندے یستفتونکا تپوس کئی دلتانو پبارادا حقوق خلقو کی قل اللہ وعطا اللہ یوتیکم حکم کئی تاسوتاو فالکلالا پباراد مراتی کے انہمرون کجریوں سڑے حلقہ حلق شی لے سلو مرشی لے سلو نوید لرا ولدن اولان ولو اوید لرا اختن خوراو علاتی چی دپلار نوی و دمور نوی فلا ننتنے دل رنن پونیم نیمائی سما ترکا چی پریخی وہو دا کلالا دامن لیتلے یرسوها میراث پاک لیر دینا علم یکلنا کچری نوی دلرو ولدن اولادو فإن كانت اثنتين كويتا دو خيان دي فلو مرسل ثاني تري دي دوار لرا دو درمي دو بڑتين مما دارنا تركا چپريخي وإن كانوا إخواتنا كجروي رونا خيان دي رجالا ونساء سريا خذي فلذكرن تري سري لرا مثل حظ الأنثيين مثل حظ الأنثيين بشان دي سيدة دوزنانو يبين الله بياني الله لكم تحصل نور أحكام أن تذلوا ألا تذلوا يقوم لنا شيطان والله پاک بكل شيء عليم پایو شیط بانی پویده